أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. څنګه ملګرو امید ده چې ټول بخیر. ان شاء الله لیکچرز ویډیوز شروع دي کوم چې پیډز باندې تاسو ته ډیسکس کوم. پریویس ویډیو کې مونږه ویب ډیولپمنٹ کړو، صحیح شو. ویب ډیولپمنٹ څه سکوپ دی، کم لینګویجز یوز کیږي، څنګه به ولځي. ان شاء الله په دې ویډیو کې مونږه د ایپ ډیولپمنٹ باره کې قصه کوو چې ایپ ډیولپمنٹ چا ورسره شوقي نو پکار چې هغې له څه یادول پکار دي، څه کول پکار دي. نو ایپ ډیولپمنٹ پریزنټر محمد ابسم ایپ ډیولپمنٹ وایي ساته. نو ایپ ډیولپمنٹ چې د هغه پروسس ده چې په دې کې مونږ سافټویر اپلیکیشن جوړو د چا دپاره، د موبایل ډیوایسز دپاره، د ټیبلیټس دپاره، آیپیډ، آیپوډ او د ډیسکټاپ کمپیوټرز دپاره به کې هم مونږ څه کولی شو، سافټویر ډیولپ کولی شو. دې پروسس ته مونږ ایپ ډیولپمنٹ وایو. ایپ ډیولپمنٹ کې ډیزاینینګ، کوډینګ او ټیسټینګ دا درې څیزونه مونږ کوو. نور هم ډېر دی خو دا درې پکې ډېر اهم دي. اول مونږ پلانینګ وکړو چې سافټویر مونږ جوړول پکار دي، بیا د هغې ډیزاینینګ سټارټ والو، د ډیزاینینګ نه بعد د هغې کوډینګ کوم چې بیک امپلیمنټیشن وي، او بیا په آخره کې ټیسټینګ، یونټ ټیسټ او انټیګریشن او ټیسټینګ او سیسټم ټیسټینګ، دا ایز ا هول ټیسټینګ یې وکړو چې کله ټیک وي نو بیا یې مونږ پلی سټور، ایپ سټور وغیره سټورز ته وښیدو، د هغې نه بیا مونږ روپۍ ګټلی شو. د دې نه علاوه هیسټري څه ده، نو مین فریم کم دور چې 1950 1960 کې انټایر روم کوم چې کمپیوټر میس یو مین فریم مشینو، صحیح شو. ډیولپر سیمپل اپلیکیشن کریټ کړله، اټومیټ ټاسک کو، صحیح شو. بیا چې د لو لیول لینګویج پروګرامینګ کې و، صحیح شو. بیا چې د 1970 80 دور راغی، پرسنل کمپیوټرز چې کوم پی سی پرسنل کمپیوټر، هغې کې ایپل شو، آی بی ایم شو او نور داسې گیمز وغیرہ پکې هم د راله، صحیح شو، د ایپ ډیولپمنٹ کې، او دغه سافټویرز پکې جوړ شوله. بیا د دې نه علاوه جی یو آی دور راغی، ګرافیکل یوزر انټرفیس، کوم چې موږ په وینډو کې په ایزي سره هغه کنټرولولی شو. 1980 1990 دور دا کله چې ایپل والا میکنټش اپریټنګ سیسټم او مایکروسافټ وینډوز چې کوم هغه په هغې باندې موږ اصل کې موږ په دې دوه پلیټفارم باندې که آیوس اپلیکیشن ډیولپ کوئ ایپل به استعمالوئ، او که چېرته انډرایډ والا ډیولپ کوئ نو تاسو په ایپل کې هم ډیولپ کولی شئ، مایکروسافټ وینډوز کې هم ډیولپ کولی شئ، خو پلیټفارم جدا وي، صحیح شو. انټرنیټ دور پکې بیا راغی 1990 کې، صحیح شو. دا تیوري تاسو ځان له کتلی شئ. د دې نه علاوه موبایل اپلیکیشن بیا په 2000 کې راغی، صحیح شو. 2008 کې بیا نور پکې سیټ شول، آیفون وغیره ایپ ډیولپمنٹ پکې راغله، صحیح شو. مختلف ایپس جوړ شوه او دغه شان پلی سټور او ایپ سټور پکې راغله چې هغې ته به پلی سټور ته به خلکو انډرایډ ایپس خېجول، کوم چې اے پی کې سپورټ کوي، آی پی ای چې کوم سپورټ کوي هغه ایپل سپورټ کوي، نو هغې لپاره ایپ سټور راغی. او دې نه علاوه بیا په آخره کې کلاؤډ کمپیوټینګ ټیکنالوجیز هم راغله، صحیح شو. کراس پلیټفارم چې کوم دی، کوم چې ریک نیټیو دی او پلټر وغیره دي. ایپ ډیولپمنٹ څه ټایپس دي، یو نیټیو دی، یو ویب دی، یو هایبریډ دی. نیټیو ایپس هغه ایپس ته وایي چې هغه مونږه فار ایگزامپل مونږ د آیفون دپاره ایپس ډیولپ کوو، نو آیفون دپاره به صرف یو لینګویج یوز کې، او یو ایکسکوډ یو پلیټفارم دی هغه به یوز کې، او د هغې لپاره لینګویج سویفټو او ابجیکټیو سی پخوانی لینګویج و، بیا سویفټ کنورټ شوی نو سویفټ، صحیح و، نو سویفټ به یوز کې، نو دې ته نیټیو اپلیکیشن وایي. که چېرته ته وایې چې نه آیفون زمانه خوښېږي انډرایډ دپاره ډیولپ کوم، نو انډرایډ دپاره به بیا ته جاوا یا کاټلین لینګویج یوز کې، او پلیټفارم به کم یوز کې، انډرایډ سټوډیو به یوز کې، ټیک ته. نو دې ته وایي نیټیو اپلیکیشن چې په یو پلیټفارم کې ته صرف کار کولی شي، او که په دوو کې کوې نو هغې لپاره مختلف لینګویج او مختلف پلیټفارم زده کول لازمي وي. ویب ایپس خو ما تاسو ته په پریویس لیکچر کې ویلو چې په دې کې مونږ ویب سایټ جوړو، ویب ایپس کوم چې مونږ په براوزر باندې اکسس کوو نو دغې ته ویب ایپس وایي، صحیح شو. او هایبریډ چې کوم دی، هایبریډ د نیټیو ایپس او ویب ایپس او د کمپیوټر او مختلف څومره پلیټفارم دپاره چې دغه کوو دې ته دغه کراس پلیټفارم وته وایي. کراس پلیټفارم هغه پلیټفارم ته وایي چې په هغې کې د ټولو خصوصیات وي. فار ایگزامپل انډرایډ سټوډیو نه جاوا راغستې وي، د آیوس نه چې د سویفټ لینګویج راغستې وي، د ویب دپاره چې د هغې نه ویب دغه لینګویجز راغستې وي، ډیسکټاپ دپاره پکې د سی شارپ نه مدد اخیستی وي، همداسې نور دا ټول یې رایوځای کړی وي او یو لینګویج ته کنورټ شوی، او یو لینګویج یا نیټیو کې جاوا سکرپټ دی یا څه دی د پلټر ډاټ لینګویج دی چې هغې باندې کراس پلیټفارم جوړ کړو. موږ یو کوډ بیس وي، او یو کوډ بیس بیا موږ څه ته کنورټ کړو، د هغې نه اے پی کې وباسو د انډرایډ دپاره، د هغې نه ای پی ای فایل وباسو د آیفون دپاره، د هغې نه ای ایکس ای فایل وباسو د وینډوز اپلیکیشن دپاره،
او د هغې نه ویب فایل وباسو د ویب سایټ دپاره. دا ټول په یو کوډ بیس په یو پلیټ فارم باندې موږ ډیولپ کړو. دې ته وایي کراس پلیټ فارم یا هایبرډ اپس. ایپ ډیولپمنٹ پروسس سره نو موږ دې لپاره پلانینګ وکړو چې را کوم سافټویر موږ ډیولپ کوو نو آیا دا موږ په دې په کوست څنګه راځي، کوست خرچه او د ټایم به زموږ څومره اخلي، یوزر انټرفیس به څنګه ډیزاین کوو، دا به کوو. ډیزاین د هغې وکړو. ډیزاین مطلب د هغې یو سکیچ جوړ کړو، ډیزاینینګ یې شروع کړو چې د دې ډیزاین موږ کوو. هغه په مختلف لینګویجز باندې کېږي، XML باندې کېږي، په ډاټ باندې کېږي، مختلف لینګویج تاله درځي نو ډیزاینینګ کولی شي. ډیولپمنټ بیا د هغې پروګرامینګ لینګویج د هغې فریم ورک د هغې مین بیک اینډ کوډ شروع کړو. بیک اینډ سروسز او ډیټا سټوریج موږ هر څه د هغې برابر کړو. بیا په اخره کې د هغې څومره ایررز وي او څومره پکې غلطیانې وي نو هغه موږ په ټیسټینګ پیس کې کوو چې هغه زموږ اپلیکیشن پوره ډیولپ شي نو بیا موږ پلی سټور ته اپلوډ کړو، ایپ سټور ته. ډیولپمنٹ ټیکنالوجیز مختلف دي. پروګرامینګ لینګویجز که چېرته نیټیو ته کې نیټیو اپلیکیشن مطلب یو پلیټ فارم له جوړی نو هغې لپاره iOS لکه جوړی نو سویفټ او objective C به یوز کوې. که انډرایډ جوړی نو جاوا یا کاټلین. او کراس پلیټ فارم کې موږ ډاټ او جاوا سکرپټ یوز کوو. ډاټ پروګرامینګ لینګویج چې تاله درځي نو ته کراس پلیټ فارم اپلیکیشن جوړولی شي سره لپاره لکه فلټر او ریکټ نیټیو. او ډیولپمنٹ انوایرمنټ لکه Xcode د iOS لپاره استعمالیږي. انډرایډ سټوډیو چې دی د یو کراس پلیټ فارم اپلیکیشن په دې کې ته فلټر کولی شي او ته جاوا هم کولی شي، نور لینګویجز پکې هم یوز کولی شي. او ویژوال سټوډیو کوډ هم یو کراس پلیټ فارم دی، په دې کې هم هر څه ډیولپ کېږي. نو تاسو بیسټ آیډیا کوم دی د ایپ ډیولپمنټ لپاره؟ بیسټ آیډیا د ایپ ډیولپمنټ لپاره انډرایډ سټوډیو او Xcode دی. انډرایډ سټوډیو بیسټ آیډیا ده. انډرایډ سټوډیو دا سټرکچر دی، یو طرف ته تاسو ته ایمولیټر یو موبایل پرووایډ کوي، صحیح شو، یو ایمولیټر. دلته کوډینګ فرنټ اینډ وي او بیک اینډ چې دی یو بله فایل پکې وي مین اکټیویټي ډاټ کاټلن یا مین اکټیویټي ډاټ جاوا. په هغې کې ته بیک اینډ کوډ کوو، فرنټ ایکسپورټ دپاره XML ده او دلته تا ته رننګ آوټپوټ ښیي. یوزر انټرفیس د دې لپاره موږ له پکار ده چې UI UX بیس ډیزاین کړو ایپ لپاره، ځکه چې یوزر انټریکشن د هغې سره ښه کوي نو ستا ایپ په ډېر چلیږي. ایپ مونټایزیشن چې کوم دی نو ایپ مختلف مونټایز کولی شي. لکه تاسو ایپ ډیولپ کو پلی سټور یا اپ سټور ته دې وښیدو نو د ایډسینس اکاونټ نه ته په هغې باندې ایډس ولګوه نو هغه ایډس خلک ګوري، هغه ایپ څومره استعمالیږي، ټایمینګ څومره ښه وي نو هغې باندې ته روپۍ ګټلی شي. دا ایپ مونټایزیشن دی. نو پکار دی ته سپریشن ماډل پیان کوي یا داسې فیچر به کې ورواړ چې هغه روپو ته واړه نو خلک په هغې باندې روپۍ درکوي، روپۍ تاله راځي، هغه فیچر هغه یوز کوي. نو پری فیچر هم به کې یوز کم به کې او پریمیم فیچر هم یوز کا. ډیفرنٹ اپ سټور دی. پلی سټور چې کوم دی دا ون ټایم دا انلیمیټډ $25 دی صرف او دا به سره دا APK غواړي. او اپ سټور چې کوم دی IPA فایل به دې ته خېږي، iPhones والا اپ او دا 1 year دپاره دی او $90 د 1 year دپاره. دا زما څه ایپس دی خپل M.A.I CSE ایپس دی. د دې نه علاوه قرآن مجید یو بیسټ ایپ ما جوړ کړی، انشاءالله به ریلیز کوم. AWKUM یو ایپ دی. د دې نه علاوه M.A.I هیکر یو ایپ دی. نور ډېر زیات ایپس چې دي نو هغه ما ډیولپ کړي دي انشاءالله او څه پکې ریلیز شوي دي. څه په پلی سټور پراته دي، څه چې دی نو په لینکس کې پراته دي. که ستاسو هغې ایپس ته ضرورت وي نو زما سره رابطه کولی شئ، زه به پکې سینډ کړم. M.A.I CSE ایپ چې دی دا په پلی سټور باندې اویلیبل دی. په دې کې تاسو بکس وغیره هر څه کتلی شئ او آنلاین یې کتلی شئ، ریډ کولی شئ، ډاونلوډ کولی شئ، ویډیو لیکچرز به یې کتلی شئ او نور به کې ډېر زیات فیچرز دي. د دې اپډیټ یو 4 ورژن چې کوم دی په هغې کې ډېر زیات فیچر دي. هغې کې زوالوجي، باټني، مایکروبایولوجي، نور ډپارټمنټ بکس او ویډیو لیکچرز او نور ډېر فیچر به کې راغلي دي. نو په دې کې ستاسو څه کوېسچن په دې لیکچر کې زما بالکل کولی شئ کمنټ کې او یا داسې واتساپ باندې رابطه وغیره څه کولی شئ. نو تاسو بالکل زما کوېسچن په دې کې کولی شئ. صحیح شو. تر دې پورې موږ اجازت راکړئ. په خپل دعاګانو کې مې یاد ساتئ. د الله په امان.